پختنو بنن هر چا دشی سرگن صافی او د مومن وکی د زمانا لا خبروم دی د حوالا تاریخ د پختنو بنن هر چا دشی سرگن صافی او د مومن تاریخ د پختنو بنن هر چا دشی سرگن صافی او د مومن وکی د زما وروره پښتون تاریخ ته ګوره د بنو اسرائیلو قام پیدا شو یو پیړۍ کې راتلو ښکته نړۍ کې یعقوب علیه السلام اولادو دغه قام سرکشه شلو وروسته دغه خلک ټول ګمراه شو مغروره په دنیا شو بدل یې کړله لار په غم شو گرفتار الله پې مسلط کو یو ظالم باچا خونکار جنگ جوړ شو په دې خار د وینو شو سیلاب په دوی رالی عذاب باچا او بختی نصر د شروع کو ورسه جنگ هر څوک تیشلو تنگ هر چا وکړو هجرت روان شو عقوبت پنځه قبیلې غټې د پښتون وې په دې وخت کې تاریخ له زما مخ کې موسی علیه السلام آباد کو دغه قام مومن د یوسف زی قام شو دی را بیا په اردن کې خوشحاله او دې وطن کې دوی پرېږده چې اوسېږي چې مخکې به څه کېږي تالوت د دوی باچا کو شموئیل علیه السلام جالوت یې کو سرسام جالوت یې نس نابود کو ښکاره یې خپل ثبوت کو ارمیا او برخیا او دواړه زامنو د تالوت او د ور د داود ارمیا زامنو دوا لږ سوچ په دې کوه اسب بل افغانو دی زده کړله پښتو تاریخ دی د مودو میرا علیه سلیمان تفصیل شته په دې شان ښکاره یوه معجزه وه د حضرت سلیمان رات کړي وو د پیران عبرت د دینه والا خبروم دی د حواله سپین ګیري مشران شلو په تور لحد کې بند صافی او د مومن وکی د زما لالا خبروم دی د حواله تاریخ د پښتنو بنن هر چا دشي سرګن صافی او د مومن تاریخ د پښتنو بنن هر چا دشي سرګن صافی او د مومن پیرانو به و تخت پیناس به ور وخت روان به په هوا او تل د زمکی نا اوچت دنیا کی حکومت هر شی به و ګویانا پوی دل به په حسانا ګړې دل به په خپل منځ کې چې دا څومره زنده سرو په سما که په غرو روانه سلسله وه یوه غټه قبیله وه بیقیس عبدالرشید به و دی را غوړه مرغۍ کې افغان سه په بونډرۍ کې سردارو د خپل قام پښتو ژبه شوه عام اوو میله رفتار کې مخکې ازربایی جانو سرحد دا د ایرانو بطان مضبوط لرګی دی رازا آخر مرګی دی په ویشتو کلونو کې بیقیس راوړو ایمان لقبې شو بطان اسلامی کو قبول په خوا کې د رسول هجري و څلوېښتمه و اتی کال ژوندونو آخر منځ کې بیلتونو دنیا نه په سفر لاړ عقبا ته برابر لاړ په کډه باندې لاړ ټول قامونه شو روان دیره شو په شیروان دا ټول جلا وطن شو په زړه باندې درمن شو صدی وه پنځلسمه البېغ د لاسه تنګ شو اخته خواران په جنګ شو شوه ګرانه ګزاره روان شو دوباره مکر او ارګنداب پورا باقی شو دیره قصه واوره پورا څو عمر دلته تیر شو غم کم نشلو ډیر شو کابل په لاره رال کړې وکړې پیښه ورته خطر یې جوړ شو سرته خلاص نه شو د زواله خبروم دې د حواله راغلي مسافر خواران تنګ
شلو فجون صافي يو دومو من وكي دا زمالا لا خبروم دي داوالا تاريخ دا پختنو بنن هر چار دا شي سرگن صافي يو دومو من تاريخ دا پختنو بنن هر چار دا شي سرگن صافي يو دومو من خلاص نشلو دغما طول پریوت بیدما کامران و همایونو شروع کڑے دل تا جنگو وطن پوینو رنگو کی دل بپ کی مڑی مومن راغ لستڑی مومن چلو مرگری د کامران وکڑا لنگا ہیری گینا دا جنگا زنڈے نمی مومندو تڑلے قمر بندو خپشو همایون زنڈی ملکو تی حمدال اختشو پا جنجال مومندو وکو خون بقار شو همایون اکبر باچای زید وس با اخلی تی بدل کڑوال کئی مزل روان شلو دشپی دیر شو پکڑ پی وطن تا مخبل شو ستی لار ایل زیتا خوار شلو هر زیتا پخوادر تا کاپرو غیر دینا موتبرو مومندو ورس جنگو کابیرانو وکڑا ماتی وطن شلو تی پاتی کابیر لار تمام دیر شو بے هر قام کیلا کا پرستان تا کا پیران دی پخواتلی د جنگ نه تختی دلی مومن دلتا دی رشو قامون طول پورت شو بادشاو دو مغلو اورنگزیب سرائی شور شو وطن باندی بلور شو بوهی غطا قلاوا دا جوڑ پسلاوا مغلو جوڑ کڑی دا قلاوا پا بخی کی تیلاڑ بی وسی کی ایمل او دریا خان را کش شو پا میدان ایمل خان دو خویزو دریا خانو اپری دے تاریخی دے جون دے خپائی که خوشالا خبروم دے دہوالا پا دی زڑو خبرو زخم زرنا شو پیون صافی او دومو من وکی دا زمالالا خبروم دے دہوالا تاریخ دا پختنو بنن هر چار دا شی سرگن صافی او دومو من تاریخ دا پختنو بنن هر چار دا شی سرگن صافی او دومو من چینشی بی تپاقا پختون دے پینز شاقا پختون دا قبلی وسی پا چیچنا کوئی کاب کی تفصیل شتا پو کتاب کی پینز قبلی داشوی تاریخ کی را پیدا شوی نمونے در تا اخلم کرلالی او باٹنیو غرغوش او تربنیو پینزم قامو تزیو دیر طول پا یوزیو زمنگ دا وطن پا خوانے نم یاغستانو نورکت ہندوستانو مغلو دل تراجو بدل گدی رواجو اثار قدیم باد مغلو نشانوا بدل زمانوا بیلار پا بلا ڈڈا مغلو وکڑا کڈا ممندو شکس ورکو پا دیرال انخلاب دیرشو پا پنجاب وطن شو منگتا پاتی دشمن تی وکڑا ماتی بیزے قام شو دیرہ پا شمشاو بید منی وی وٹی کورنی گاون کی یار خیل دیرشو بیلا بیل خویزے کترک زیک بابا زیک دوی زیدی زمنگرو نا حلیم زیدی خلیل که دولت یارو سپینگیری خنام دارو زامند دولت یار یو داوت او بالمومند تاریخی که سرگند داوت بسافی پلار ده سالور پچی پشمار ده بربس کمو سعود ده کشنوار قنداره ده دغرونو ازمره ده بطنی آدم شاسوری دنیای تاریخ گوری کارکرل بطنی به هندوستان تخبل تورا مغولی که مجبورا زان خلاسی کرو دسوالا خبروم دی ده حوالا مغولی تمام رکر پختانو شلو بلن صافی او دومو من وکی ده زمالا
صافي او د مومن تاریخ د پښتنو بنن هر چا دشي سرګن صافي او د مومن مغولی کلسوالی جنگ وکو ابدالی تاریخ د احمد شاه او ابدالی وک پختنا ډیلی ته شو دننا شروع د سلطنت کو د دوارو جوړ حکومت کو کابل کې به بچا کړلو غازی امان الله د دوارو په سلا بادشاہ او دویم داود در کو پورا ثبوت پقام د بارکزی کې پیدا صدر ایوب خانو جرنل د پاکستانو دیر شمله پاړی کې قدر او دی پیړی کې ډاکټر قدر ساس کړه پاکستان ل ایټم بم دے خبر ته ټوله لم دے غازین د تفرید ما مومن تاریخ لزما جبار د کشاباز د وسیا دوم در تقاسم رامت کال لزم لیکما رامت خیل مولان دی اخون خیل نادر مولا د پلانم در تخه محمد حسینو نیکی حضرت حسینو کتاب خبره بر لیکل د نادر سروری دے نیکو رحمت الله زوی د فقیر دے پخلکی ډیر تاثیر دے یادو ما جلیل کور خبروم دے پس نور دا زوی د مناسب دے نور اسلام نیک نور جانو سپینگیری مشرانو دیر اوغر کی پاس خامون آمو خاص اسیگی محمد یار سوک میٹی سوگا نمشاکی سوکو سی سڑا خواکی تفصیل میں برابر کو تول خلق می خبر کو نادر مولا لکل دا کتاب ڈک د شورا مومن دا گلانو را ڈک دے سمد کمالا خبروم دی دا حوالا ہر شیر دی قیمتی دے دا با اوری اقل من صافی او دو مومن وکی دا زمالالا خبروم دی دا والا تاریخ دا پختنو بنن هر چار دشی سرگن صافی او دو مومن تاریخ دا پختنو بنن هر چار دشی سرگن صافی او دو مومن